الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. حبيبي يا الله حبيبي يا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. دا د اردن سره تعلق لرونکي طوطي مدلال دی چې د قرآن پاک د آیتونو تلاوت کوي. أعطيناك الكوثر صل لربك وانحر إن شانئك والأبتر. الله أكبر إن شاء الله عليك. د مدلال معنی دی ستایل شوی. دا طوطي د خپل مالک حسین السوالمي په مرسته د عمان ښار بهر یوې لیبارټرۍ کې د قرآني آیتونو زده کړه کوي. مالک السوالمي چې د غاښونو د علاج ماهر دی د مرغو ساتلو شوق لري. دی وایي ربنا حط فيه انه مقلد الاصوات. دا طوطي ما شپږ کاله وړاندې د شپږو میاشتو اخیستی و. په دې موده کې د ډیره زده کړه وکړه، خو دا کار سخت مهنت، صبر او پخه اراده غواړي. اول موږ دته ټکي وښودل، بیا مو پرې جملې زده کړې. ما پریکړه وکړه چې دته به قرآني آیاتونه ښیم او د خدای شکر دی د سورة الاخلاص، سورة الکوثر او سورة المسد زده کړل. حسین السوالمي وایي چې د طوطي سره ډېره مینه لري. أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.